السلام علیکم ګران کتونکو زم ستاسو رور ستاسو قربا صدیق صافی ګران کتونکو تاسو ګوري صافی ټی وی زګر زم مستاز لپاره بهترین نه بهترین بیانات چې کوم دغه چا سره موبایل کې ګورم چا سره لپټاپ کې ګورم یا په سوشل میډیا باندې ګورم او هغه زما خوښ شنو هغه زستا سو مخه تر وړم مستاز مخه ته اکدم نن چې کوم ویډیو ما تاسو لپاره دی ډیره زیاته بهترین ډیره زیاته خپل یو عالم چې کوم دغه وی چر په دعاګان باندې او په کلمات باندې چرته وی چې په دې کلمې باندې بداش او شیدا او پیو شنو هغه سم پینه کیږي مفتی منیر شاکر سے بیان چکم دے غم ماساز دا پارا وڑے دے او دا مولانا امداد اللہ سے بیان چکم دے غم ماساز دا پارا وڑے دے مولانا امداد اللہ سے چکم دے غا کلمات وی چر دے کلمے سر بدا کی گی دے سر بدا کی گی دم را ذکر کے دے سر بدا کی گی او مفتی منیر شاکر سے چکم دے غا وی چر اسم نے کی گی دے سر نو پہلنے بیان چکم دے غا زستاز دا پارا وڑا دے کم دا مفتی منیر شاکر سے بیان دے ما سره اوسې چرته ځم د خپل ځان خیال ساتي راځي چې وګورو واورو د مفتي منیر شاکر سے بیان دا خلک عمل ولی نه کوي مولا سے ورتویلی دي چې پلان کې کلمه وایو هر څه معاف مولا سے ورتوی چې مجلس کې کېنی تا مجلس کې څومره غیبت کړي کنزلې دي کړي دي چا پسې د چا د مرګ تړون دي کړي مجلس کې وړې خبرې کی او بس چې مجلس نه پاتې دا دعا وایي چې سبحان اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وصارت سماح نجد مجلس طول قلنا هنا بدي ما افكيكي بدي مجلس كي بزو شراب نسكو بدي مجلس كي بزو چرس و اپينو تبمي دي خدايا دا آيس نسكو اسم ما افكيكي سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك دا تصدور اگران كلمة دا انت استغفرك دا تو بيد ورقات آو کا داسی پیکی مونز د تو نو شری باندې چې څنګه نظر پرې یو ټول ګناونه معاف کی ځکه خواجیان خالص خالص پرهونیانو په شان دي لکه څنګه چې پرهون وی دغه څه زمنګ اجیان وی چې دې ځین لاړ شي وی چې د مکه په بزرګۍ کې څه شک نشته ولی خر به حاجی نشي پتاوا پتاوا زمن چې کوم حاجیان صاحبان دې زه نزی او اخ زه ناراضي څه بدرون په کتاب سولې دلې چې را خوین دلې حصہ نو ور کړې خو چراغ خوین دلې حصہ ور کړا شتا دې دلې مون یرا گوانډیانو باندې کرایې زیاتې کړې وې چراغ کرایې کم کړا یرا گوانډی ته نه تنګو چراغ او خلک چې کم دې بس ما پی د خلکو نه وغوښتا تلو ټیم کې خو به وګړي را تلو ټیم کې خو دې په خپل د پیغمبره دا وچی ونه کی فراشی دے دا سی قدم گدی ویچی چرک چی زوان شی پا کوٹے ورو رو قدم دی چی گوٹر آلان دی پرین وزی دے چی حاجی بن کر راش تاور تا مولا صاحب دا درو گو حقا فسائل جوڑ کڑی دی چی آقا زڑکی وئی چی وش با ملیکر رازی جبرائیل امین خود پیغمبر علیہ السلام در وفات نفس بیا نرازی دنیا تا او ما حج کړه دې کې دي چې په دې کنده را وړي او ما ته وایي چې وحي مې دلته را وړي دا زمونږ د مليان زمونږ مليان خلکو ته ګنا داسې معاف کیږي الله سره داسې معاف کوي اے دا الله دا قانون دی پاکستان یو ورو کې له اسات دی دا الله په مخ کې د پاکستان څه حیثیت دی او د پاکستان یو قانون دی چې د پاکستان وزیر اعظم یو جرم وکړي اخلاصي جواب راکړي کلونو پس پې ګیریږي که نه ګیریږي وي ده پسې اف آی آر دی دنیا فضل دی چې څه کوي دې وکړي اخلاصیږي نه هغه قانون عادته پروت دي سکنجا بوټو په څه شي باندې لاړه یو اف آی آر پې کټو د چا د 302 چل ول ول جوړ کو یا رښتیا وو یا څه شي وو په حق باندې لړ پانسیش و د ملک وزیر اعظم ابدارنګ وو شګور بلا شي خبري لوی لوی خلق د دروغ او فیار ولی نه خو چې قانون کې گیر کی مافی نشتا مافی په کې نشتا تاجر اوریدلې دي چې عدالت تلاړو مافی وغوښته او هغه ته فیار ماف کړي بالکل چرته به دا ونه ګورې چې اف آی آر په معافی معاف شي خیرات یې ورکړه معاف شي 1 کروڑ روپۍ ورکړې معاف یې ګناه نه قانونا دا شی نه معاف کیږي دقه د الله قانون دی دې ته قرآن وایي
یو سړی په دې ژوند نه تیروي، نه یې پیغمبر خلاصوي شي، نه یې ولي خلاصوي شي، نه یې نبی خلاصوي شي. یو لاک څلری زره انبیا چې ټول را جمع شي، د یوې ړندې ښځې سپارښت به ونه کړي چې په قانوني وخت نه وي تیر کړی. دا تاسو د خدای داسې قانون دی. دا کلمه ووایه قبر عذاب ختم، دا کلمه ووایه د مور پلار حقوق ادا، دا کلمه ووایه پلنکی شي نه خلاص، دا کلمه ووایه په پولیس صراط باندې به شي پرک تیر شي. هلکه یوه کلمه خو ووایه چې دلته بجلی راشي. جنت خو ډېر غټ دی چې تا سره داسې کلمې شته چې د دنیا په لس چنده جنت پې باندې رڼا کوي. داسې کلمه در سره ده چې لس چنده جنت رڼا کوي. نو سړی شګې کلا خو ډېر وړوکی ځای دی، دې ځای کې دا کلمه راته ووایه چې دا بجلی نه وي دلته د رڼا یي نه جي، دلته خو پې رڼا نه راځي، هلته ستا هغه پلار هم نشي راوستی. مسلمانه په کمه خوب کې ودی، په کم خوب کې مسلمان ودی؟ داسې غفور رحیم دی، داسې غفور رحیم دی. غفور رحیم په خپل ځای، قانون یې په خپل ځای، چې په دې قانون یې وخت تیر نه کړي، سوال نه پیدا کیږي چې تخلاص. فصبر پس صبر کوه، علاما په هغه څه یقولونه چې دوی وایي. الله فرمایي د هر طرف نه چغې راځي. لنکشي کې دومره ثواب دی، دولسم باندې هم خط بخلی کی خو چې بیا دې پکې په سال حال کو تو با او بیا چا ولاړ گلوکار دی اغله دې پیسې ورکړي. انا لله، بیا خو بیخي خدای وبخلی. استغفر الله. نه الله فرمایي دا دوی چې کوم ګډې وډې وایي په دې صبر کوه. جی ګران کتونکو، تاسو د مفتی منیر شاکر سے بیوډو چې کوم دی هغه وکتله، د څه باره کې کړی چې په دعا مدي سم نه کیږي؟ لکه ډېر زیات خلک داسې وایي چې را مطلب دا دی چې زه دعا وکم او په هغه دعا مدي چې کوم دی هغه ډېر زیات ما ته به جنتونه ملو شي، ما ته به روشنیانې ملو شي، او ما ته چې کوم دی هغه هر یو نعمت به راته ملو شي. نو دا یو خبر وکړل چې را زمونږ ورکوټه ځای دی راشه دلته دعا وکړه، او دلته چې کوم دی دا بجلی دی راشي، بجلی نشته دی. بلې دا خبر وکړل چې را مطلب دی ډېر زیات خلک داسې وایي چې را دوه رکعته نفل زه وکم، او په هغه دوه رکعته نفل باندې ما ته ډېر څه ملاویږي، په هغې باندې زما بخشش کیږي، بخښنه کیږي. وایي ټیک ده، دا الله پاک رحم چې کوم دی هغه یو طرف ته، خو قانون چې کوم دی هغه به فالو کې، په قانون به ځې. چې قانون چې کوم دی هغه دې فالو نه کړو، په قانون میلان نه، نو عذاب چې کوم دی هغه ستا منتظر دی، عذاب به خامخا درکوي. ویډیو چې کوم دی هغه تاسو کتله، اوس چې کوم ویډیو ما راوړې ده مولانا امداد الله سے ویډیو ده، او دا خلکو ته دعاګانې ښیي چې په دې دعا میدان ملاویږي، په دې دعا میدان ملاویږي. او په دې ویډیو کې سټوډنټانو دپاره سپیشل دعا راوړې ده چې را دا دعا تاسو وایي، نو ستاسو پیپر چې کوم دی هغه په خون نمبرو کې پاس کیږي. قدم اخلو د مولانا امداد الله سے ویډیو طرف ته، ما سره اوس چرته ځمه، د خپل ځان خیال ساتئ. د امتحان د کامیابی لپاره خاص کر سټوډنټس کوم دی الکان اغه لپاره دا وظیفه در کوم، صرف د سټوډنټ سره کې چې کلم تاسو پیپر وی پرچوي امتحان وی، نو د امتحان نه مخ کی کله چې سار د کور اوزه، نو 221 زل یا علیم یا علیم یا علیم دا وظیفه وکي. 221 دفعه یا علیم، 221 زل یا علیم وای کور نه د وتو نه مخ کی د سورت نون تلاوت وکي. تبارک الذی بصیر چې کوم سورت ته، سورت قلم، سورت نون د دې تلاوت وکي. یا علیم تو کوي سورت نون تلاوت وکي، او بیا چې کله پیپر تکې نه، د پیپر نمخ کې د سورت توبه اخیری آیات حسبی الله اقل بت ختم کی، فان تولوا فقل حسبی الله، فان تولوا بم کٹ کی فقل بم کٹ کی حسبی الله لا اله الا هو عليه توکلت وهو رب العرش العظیم. دا آیات به وزل وی ماشاءالله، وزل به دا آیات وی. الله جل شانه یو زل یونیورسٹی کی، پشاور یونیورسٹی کی، کل الکو زلمی الکو هغه وی استاد پیپر می دی، پیپر می دی ډیر زیات سخت دی. ما ورته می دا وایا حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. دا وظیفہ ہوگا، اگا وظیفہ بے روزانہ کولا، میں 221 کی ذلیہ علیم ہوایا سورت نون تلاوت کوا، چھ پیپر لذیذ دگا کوا، اور چھ پیپر لکینی پرچی تکینی دا وے دا دینی طالبانو تمویم، اور دنیاوی طالبانو تمویم، چکم دا کالج دی یونیورسٹی دا سکول علیکان دی اگوی تمویم، چکم دا مدرسو طالبان دی اگوی تمویم. دا پیپر نمک 221 کی ذلیہ علیم ہو او سورت نون تلاوت، او چې کله پیپر تکې نه پرچې دا حسبی الله لا اله الا هو علیه توکلت وهو رب العرش العظیم. وزر دا وای نو هغه ته مې دا وظیفه خو دا هغه وکړه،
بیا چې کله پرچې ختم شوي ډېر وخت پس راغی ماته وی مولوی صاحب الله پاک دې عمر کې برکت واچو قسم دی وی چې هغه هیر سوالات چې کوم ماته نه راتله وی هغه سوالات به الله جل شانهو داسې ښکلی انداز سره ذهن راوستل چې ډېر په ټاپ باندې ډېر خښته لمبرې مې واغېستې نو دا بعضې ملګرو چې کوم دی مطالبه کړې وه چې هره داسې څه وظیفه چې هغې سره چې کوم دی امتحاناتو کامیابي را دي الله جل شانهو دې زموږ د ټولو د دنیا د آخر خوشحالۍ ترقۍ نصیب کړي الله د پریشانونو صد واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین اللهم اعنا على ذکرک وشکرک وحسن عبادک يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى يا حي يا قيوم طول بيماران دعا كيرت الله پاک سمرا بيماران دي خاص کر دي وقت دي رزيات بيماران دعا دا پار درخواست کر دي زمونگا ورندي جسے روڑ محمد زیب اپریشن کر دي او نور جسمرا بيماران دي روحانی جسمانی اللہ طول لشفاء کاملہ عاجل ور کی اللہ دا طول امت مشکلات آسان کی دے ملک دا پار دعا کہ اللہ پاک دے پاکستان کی دا امن دا سکون زندگی نصیب کی اللہ دا اطمینان زندگی او اللہ پاک دا گرانی ختم کی دا پریشانے جو سم رضی اللہ پاک پخ پر رحم کرم مانے ختم کی اللہ زمان دا اعمال اصلاح کی اللہ دا طول امت اصلاح کی وصل اللہ تعالی علیہ خلقہ جی گران کو تن کو تاسو دا دوان ویڈیو گانے کو تے دا مفتی منیر شاکر سے ویڈیو چکم دا غم تاسو قتل دا غی خپل سوچ خپل فکر چکم دا غلری او دا مولانا امداد اللہ سے ویڈیو چکم دا غم تاسو قتل چ پ دعا ما دے سکے گی او دلته امداد الله صاحب چې په دعا باندې سکیږي په ذکر باندې سکیږي یو کلمه چې کوم دغه تو په هغه باندې سکیږي دوه ویډیوګان چې کوم دغه تاسو کتلې فیصله چې کوم دغه زه په تاسو باندې پریدم ویډیو لایک کمنټس او شیر کړئ او صافی ټی وی چې کوم دا ضرور بل ضرور سبسکرایب کړئ چې زه نورم ساز لپاره خسته خسته بیانات او خسته خسته ویډیوګان چې کوم دغه غاروړم تر هغه دم پورې صدیق صافی درو کې اجازه دلول افغان په لولم سپارم.